بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، دا نن ما سره یو داسې ملګری ناست دی چې هغه یو لیټرري فیګر دی او مطلب د ادب په سټډي باندې چې کوم دی نو خاص عبور حاصل دی. او مطلب بل یو خبره پکې دا ده چې زما سره هغه دا قسمه د ادب په حواله باندې فریکوینسي چې کوم دی نو هغه ما سره شیر کوي. نو مطلب دی چې کله زما سره ناست دی او زما سره خبرې کوي نو زه زیات خوشحاله یم او نن د ده د موجودګۍ نه فایده اوچتو او د ده سره خبرې کوو. اول خو د ده نامه چې کوم دی نو هغه عارف الله صاحب دی او دوی د سوات په یونیورسټۍ کې ټیچینګ هم کوي. او نو بس د دې ادب په حواله باندې چې کوم دی نو زه به دوی ته ووایم چې دا ستاسو مطابق ستاسو د علم او د پوهې مطابق ادب څه ته وایي. چې زما په باره کې تاسو دونه درانه الفاظ استعمال کړو، تاسو چې تپوس هم کړی دی نو دا ډېر زیات دروند تپوس دی او هر سړی په خپل پرسپیکټیو کې یو شی ډیفاین کوي. نو لیټریچر چې دی دا خو ډېر یو لوی فیلډ دی او هر سړی لګیا دی په دنیا کې چې کله دنیا جوړه شوې ده نو د هغه وخت نه د ادب دا سلسله چې ده بلکې ځین چې انسان ناغلی نو د هغه سره د ادب دا سلسله چې ده هغه شروع شوې ده او د دې نه وی کانټ اسکیپ فرام اټ. دا انیمل او دا زناور دا چې څونه دي نو دا تللی دي خو لکه وی هیومن کین ناٹ اسکیپ فرام دیټ بیکاز الله پاک د اشرف المخلوقات په دې وجه مونږ ته وایي چې په مونږ کې هغه پوهه ډېره زیاته راغلې ده. لکه قرآن شریف کې یو آیت دی چې خلق الانسان ما انسان پیدا کو علمه البیان او دله ما د پاور اف کمیونیکیشن ورکړو. نو لیټریچر چې زه اوس د دې سره کنیکټ کوم په خپل نقطه نظر کې نو دا انسان سبلیمیټي طرف ته بوځي. د لیټریچر په باره کې به زه دا ووایم چې literature is the artistic reflection of life. دا زمونږ د ژوند عکاسي ده. موږ څه کوو، موږ څه وایو، زمونږ ملګري، زمونږ فیملی، موږ د هغو سره په کومه طریقه باندې ژوند تېرو او هغه کردارونه موږ په نظر راولو دي ته موږ لیټریچر وایو. بل د لیټریچر البرټ کمو کوم چې د فرانس یو لوی فلسفي دی هغه په دې باندې بیان کړلی چې په دې کې لیټریچر is a lie through which we share the reality. چې دا هغه دروغ دي چې په هغې کې موږ رښتیا وایو. لکه مطلب دا شو چې خلکو ته موږ د مختلف قسمه کردارونه موږ په ډرامو کې، په ناولو کې، په شاعرۍ کې داسې نمونه انټروډیوس کړو چې هغه په اصل کې حقیقت کې نه خو کردارونه په معاشره کې هر سړی نباوهي. نو غني سهار صاحب چې مال دا مقرره کړ د لیټریچر په حواله باندې چې دا څه ته وایي نو زما په نظم باندې دا هغه دروغ دي چې د هغې په ذریعه باندې موږ د خلکو سره رښتیا شیر کوو. ډېر زبردست دی. بل خبره د خبرو نه پیدا کېږي که نه عارف الله صاحب؟ جی سر. نو تاسو دا سبلیمیټي او دا سبلایم لفظ استعمال کړو. جی سر. نو زه به دا تپوس وکړم چې ستاسو مطابق د دې سبلایم لیټریچر لافټي لیټریچر اعلی او ارفع ادب چې کوم دی د هغې معیار څه دی یا د هغې ټیسټ څه دي تاسو ته معلوم دي چې نو مختصر طور موږ سره شیر کوي او زموږ چې څوک د ادب مین سټوډنټس دي یا مطلب نور خلک دی نو هغوی ته به استفاده وشي. ډېره زیاته مننه سر. تاسو بل تپوس هم ډېر زیات جوور وکړو او زمانه وکړو نو د هغه به زه په خپل نقطه نظر باندې د مختلف کسانو کوم چې د لیټریچر سټینډرډز پاتې شوي دي د هغې د حسابه به زه د لیټریچر دغه وکړم ټیسټ خو ووایو. موږ اکثر وایو پلانکې سړی او دا زموږ د دې انټلیکچوال خلکو په اړه کې یو ډېر غټ سوچ دی چې آسکر وایلډ غټ پوئټ دی که کیټس غټ دی که شلی غټ دی که کم یو داسې موږ که ملټن یو غټ پوئټ دی یا شیکسپیر دی قسمه قسم رایټرز تېر شوي دي که رسل ډېر غټ دی. نو د هغې دپاره زموږ سره تاسو سره وایي چې تاسو داسې یو معیار وښایي یو داسې سټینډرډ وښایي چې په هغې باندې موږ چک کړو لکه څنګه چې په تله باندې خلک هر څه چک کوي. نو په هغې باندې لانجای نسبتې باندې هم خبرې کړلي د هغه خبرې به زه مختصر وکړم چې 15 ټیسټونه تاسو دا تپوس د هېڅ چا نه مه کوئ په دې 15 معیارونو باندې دا چک کوئ که په دې باندې پوره وو نو لکه تاسو ووایئ چې دا یو سبلایم یو اعلی یو ایلیویټډ لیټریچر دی او که په دې نه وو پوره په هغې کې لاولنی چې دی تاسو د وخت په دې معیار باندې چک کوئ ټیسټ اف ټایم که په وخت باندې پوره وو مثال په طور لکه مونږ فرانسیس بیکن وایو نو بیکن د هغه زمانې د نن نه 800 کاله مخکې تېر شوی دی خو هغه یو خبره کړې ده چې those who lives in solitude is either beast or god چې کم سړی په تنهایي کې اوسېږي هغه یا خدای دی او یا بیست دی یا حیوان دی. مطلب د خبرې په
اصل کې دا دی چې انسان به انسان سره اوسېږي دی به په تنهایي کې نه اوسېږي دی به کنیکټ وي یا هغه وایي چې ریونج از ا وایلډ کایند اف جسټس نو که دی مونږ چې ریونج چې دی دا یو وحشي غونته کې انصاف دی ریونج به د چا نه نه لې اصل مطلب دا دی ټو ډو فارګیونیس نو د ټیسټ په ټایم باندې دا خبره دی زه په 21وي صدۍ کې تاسو ته کومه لګیا یم او په خپل باندې ګورم نو دی په ټیسټ اف ټایم باندې ګورئ دغه شان هر یو ادب چې دی به مونږ چیک کوو دویم چې کوم ټیسټ دی هغه مونږ وایو ټیسټ اف یونیورسلټي یونیورسلټي مطلب دا دی چې اټ از فار آل ایجز اټ سرپاسز آل ایجز دی به په ټولو ایجز باندې لپاسي لکه 800 کاله مخکې خبره شو دا زه اوس په خپل دغه کې راولم په استعمال کې راولم نو دی یوې خبرې د فرانسیس بیکن کومه اپلای کو ټیسټ اف ټایم دی په دې پوره دی او یونیورسلټي پوره ځکه د انګلیش ژبه دا زه د پښتو کې وایم او هغه چې دی افوریستیک سټایل دی لکه مطلب فلسفیانه انداز باندې دی بل چې دی کوم لټریچر چیک کو یا شاعري چیک کو نو هغه به مونږه په ټیسټ اف امپیکټ مثال په تور دا لټریچر ما کتل نه دی او زه اوس ګورم نو چې ما مخکې نه کتل په ما کې کم آیډیاز ته شوم د آیډیاز نه او ما دا وکړو نو په ما باندې د اثر وکړو چې په ما اثر وکړو مطلب دا شو دا لټریچر سبلاین دی زه د غنی شاعري وګورم غنی پوئټري وګورم زه مثال په تور د روحاني وګورم زه رحمان بابا وګورم او زه دې ډک کړم ډک او په ما کې چینج راوستو زما د علم او وسعت سیوا کو نو زه به دا وایم چې د ټیسټ اف امپیکټ د په ما اثر وکړو په دغه معیار پوره دی ډېر مننه سر بل چې زموږ سره کم دی نه هغه ټیسټ اف اتنټیسټي دی چې دا ټیسټ چې کم دی مثال په تور دا کوم خبرې چې شاعر کړلې دي لیکوال کړلې دي فلسفي کړلې آیا دا مسلې د سره د خپل پریکټیکل ژوند کې راغلي دي کنه دي نو کله د هغه د پریکټیکل ایکسپیرینسز او د خلکو سره شیر کوي نو مطلب دا 100% ټیک دی نو په کار دا د سینې چې یو شاعر یا یو لیکوال د دې خبرې وکړي چې هغه د ژوند کې نه چغلې دي دا خبرې وکړي دا ټیک نه دي دا خپل خبرې چې دي لکه اوس د شلې چې دی د یو ریولوشنری پویټو د سره چې دی نو آی فال اپان د ټانز اف لایف آی بلیو د په دې ژوند کې ډیر زیات حساس نو دا خپل حساسیت شیر کړل بچا کې رومانټیسیزم خپل ایکسپیرینس کړل نو دا په دې اتنټیسټي باندې پوره دی بلکې دا بیکن چې دی یا د شکسپیر چې دا ټول ژوند کیسې وي نو زموږ سره دا دغه کړل بل ټول نه اهم ټیسټ دی هغه ټیسټ اف میموریبلټي دی چې ته بل لټریچر په دې چې کې یا شاعري دا هر څه دی چې آیا دا لکه زوس واپس ریکال کولای شم او کنه شم که زه په خانه خبرې ریکال کوم من اکثر چې دیو بل سره کینو د اوخيار خلکو خبرې ریکال کوم لکه بس په دې لکه مناسبت سره شعرونه وایو او په دې درې سلور منټه کې ما پکې شلې هم وي او بیکن مې هم وي او لکه مطلب غني خبره مې هم وکړه نو آیا د دوه شاعري مونږ دوباره ریکال کو نو که په دې پنځو معیار باندې پوره یعنی سهار سه نو مونږ به دا وایو چې دا سبلایم لټریچر دا چا اړو ته اوس مکو خلک وایي سبا یاد ساتو نو لکه هغه شی چې هغه یاد ساتل کی وړه خبره او پیټي خبره دا نه یاد ساتل کی یا خلک ډیر زری رکی او چې کم دسه و د غي لکه دسه ماستر پیس یا مطلب دسه یو ګریټ او لافټي سبلایم لټریچر یا تھاټس نو هغه خلکو ته یاد پاتې بل دا نثار صاحب زما داخل چې موږ دا تاسو وکړو نه چانه چې سو غټ سو پوری کړي بس دې معیارونو ته خواکو پدې چې کو پدې پیمانه چې سو پوره دي دې پنځه وړو هغه سبلایم شو او دا نو زما دې مرګرو ته دا دغه شي خواسته چې دا سټانډرډز کم از کم لټریچر ته اپلای کړي په خپل هر جبه کې دا هر شي جدا فقرا شعرا دي اخو ته دغه کوي صحیح شو زما داخل ډېر زبردست ډېر خپل خیال او مطلب دا چې تاسو به استفاده کړئ د عارف الله صاحب د خبرونه او ډېر زیات منندوی یم بس الله دې خیر او آباد ډېر مننه شکریا ثانک یو جهان مننه